سرو زرو والا مونگپلی په یو کلی کې خان نوم سړی وي. هغه ډیر ښه اخلاق والا او ایماندار وي. خان یو ورور خوم وي سلطان. هغه ډیر لوپر او بد اخلاق وي او په زول خلکو سره ناستا کوي. سلطانا نن بیا کور ته ناوخته راغلې. ما درته ویلي دي چې کور ته په ټایم راځه، نن سبا وخت خراب دی. او خانه وروره، ستا خوم نشته، ته هسې یاریږي. زه خو په ټایم راځم کور ته، او ما ته مسله نشته چې په وخت کور ته راځم. ته زما پروا مه کوه، زه په خپل کار ستانه ښه پوهېږم. صحیح ده سلطانه، زه ستا د پیدې دپاره وام، ځکه ته په زول او لوپر کسانو سره ټوله ورځ ناست یې. تا کارونه پرېږده، بیا به ارمان کوې خو وخت به تیر وي او بیا به څه نشې کولی. هانا، ما هو تا ته څو ځلې ویلي زه په خپل کارونو ښه پوهېږم، ته ولې بار بار ما ته مازغه خرابوې؟ سعید وروره، چې څه کوې نو کوه، بیا به زما خبرو پسې ارمان درځي، خو زه به نه یم سلطان وروره. دې خبرو اورېدو سره سلطان د غزې نه لاړ شي او ډیر غصه وي. په بله ورځ سلطان خپل ملګرو سره ناست وي او خپلو ملګرو ته وایي: حیرانا، زما دماغ کار نه کوي. دا څو ورځې مې رور سره کور کې لانجوي او ما ته ټوله ورځ خبرې کوي چې ته لوپرې او په زول ملګرو سره ناست یې. دا سوای سلطانا، دا خو ډیره بده خبره ده. ته خو لوی سړی یې او اوس هم تا ته رور غصه کیږي. سلطانا، نن چې کور ته لاړ شي نو ورته وایه ما ته خپله برخه راکه، زه تا سره نه تیروم نور وخت یو ځای. او حیرانا، تا خو ما ته ډیره زبردسته مشوره راکړه. نن به ضرور دا خبره ورسره سپا کوم چې ما ته خپل جایداد راکړه. سلطانا، کورته چې څنګه ورشي نو خبره ورته وکړه او خپله برخه کور ځمکه ترې واخله. بیا به مزې کوې او خپله آزاده زندگی به تیروې. بس زه ورځم او دا خبره ورته کوم. سیده خیرانه، ډیره ښه مشوره دې راکړه. بیا به مزې کوو او ښه ډیرې عیاشۍ به کوو. زه ورځم درنه سیده، د الله په امان. دې خبرو نه پس سلطان خپل کور طرف ته روان شي. په کور کې خان او د هغه ښځه فاطمه یو بل سره خبرې کوي او سلطان خوم راشي. سلطانه، موږ خو روټۍ وخوړه، ته بیا نه وخت رالی؟ زه تاله روټۍ راخلم، تازه کینه. زه روټۍ نه خورم، نن به ما سره هری پیسله کوي او ماله به خپل کور راکوي. دا کور زما په نوم دی، دې کې ستاسو برخه نشته. زما د کوره دواړه ووځئ. دا ته څه په زور خبرې کوې سلطانه؟ راځه کینه، روټۍ وخوره، هر څه به ټیک شي، فکر مه کوه. نه نه، هر څه به هلته ټیک شي چې تاسو دې کور نه لاړ شئ. بس ته، نور زه تاسو سره وخت نشم تیرولی. سلطانه وروره، ته خو داسې نه وې، ضرور تا د بل چا خبرې منلې دي او نن ما ته داسې خبرې کوې. بس که هر څه وي، کور نه لاړ شئ تاسو دواړه او ځان له خپل غم کوئ. دا کور زما په نامه پلار لیکلی دی. سعید، مونږ ځو، خو بیا به ارمان کوې او وخت به تیر وي. داسې ظلم مه کوه مونږ سره، زه ستا مشر ورور یم، مه کوه داسې. خانه پرېږده، زمونږ به الله مدد وکړي، راځه چې لاړ شو دې کور نه. دې خبرو ویلو سره خان او فاطمه د سلطان د کور نه لاړ شي او سلطان په دې خبره ډېر ډېر خوشحاله شي. دې نه پس خان او فاطمه ځان لا په کرایه کور کې اوسیږي. اوس به څه کوو؟ څه چې وو هغه خو سلطان زمونه واخیستل. زه به اوس څه کار روزګار کوم؟ خانه، څه فکر مه کوه، ما سره لږې پیسې دي، دا واخله، په دې باندې مونگپلی واخله او بازار کې یې خرڅوه، ځکه چې موسم خوم یخ دی، ډېر به خرڅېږي او ګزاره به کوو دې باندې دواړه. سیده، زه ځم او مونگپلی اخلم او کار شروع کوم. خان بازار طرف ته روان شي. خان بازار کې د مونگپلو کار شروع کړي او آوازونه کوي: تازه او ښایسته مونگپلی واخلی، واخلی مونگپلی، تازه تازه مونگپلی. یو ورځ خان ته یو بزرگ بابا ورشي او ورته وایي: بچی، مونگپلی په 100 روپۍ کیلو ده. بابا جی، دا په 500 روپۍ کیلو ده، تازه او ښایسته مونگپلی دي. ما ته یو 2 کیلو راکه بچیا، مونگپلی ډیر ښایسته او تازه دي. خان هغه بزرگ بابا ته مونگپلی ورکړي خو ډیر پریشانه او خپه وي.
اے بچیه تا ما تا سا پریشان اخکاری سا مشکلات دی تا تا ما تا ووایا بچیه خان خاغه بزرگ بابا تا طوله کیسه او که چرور ور سرا سا ظلم کلی وی او اس دیر مشکلات سرا مخ وی بچیه تا هیس پیکر مکوا ستان ینت سپا ده نن بعد با دیر آرام او سکون سرا جون کوی بابا جی خاغه سنگا زستاسو پا خبر بانده پو خنشم دا تیلی واخلا دی که دست روز رو مونگ پلی دی دا او کراو بیا او گور استا زندگی سنگ بدلیگی بچه ما تستا هر مشکل معلوم و زتالا زکر آلم او دا تخپه می درکلا اگه بزرگ بابا دا خبر او کی او دا خان نلال شی خان دیر خیران شی او خاغه تیلی لاس کی نولی وی کله چې خان کور تراشی او خزه تا ټوله خبره وکي دغه خبره نه پس خان خغا بونګ پلی په کور کې یو طرف ته وکړي کله چې خغا لوي شي نو د سترو زرو مونګ پلی یې کړی وي دې نه پس خان ډیر مالدار شي او مونګ پلی یې ډیر مشهور شي بل طرف ته سلطان کور او خرسه خرس کړی وي او غریب شوی وي سلطان چې د خان دا کامیابی وویني نو ډیر افسوس کوي چې ما ور سره ډیر ظلم کړی وو خو اوس وخت تیر شوی وي او سو په لاس نه ورځي بس دوستانو دی ویډیو نه دا سبق ملاویږي چې د خپلو مشرانو خبره منل پکار وي او په ځل خلکو سره تعلق ساتل نه وي پکار که تاسو دا ویډیو خوښه شوی وي نو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو لایک کړئ تبلی ویډیو راتلو پوری دلوی الله پامان